په نامه د لوی خدای چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه دی. د ژوند رنګ خپرونې کتونکو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. هیلهمن یم چې روغ جوړ او خوشحاله به یې. نن یو ځل بیا موږ ادبي مرکه جوړه کړې ده. د یو خوږ ملګري سره ناست یو، د هغوی نه به غزلې خپرو، ستاسو سره به د ژوند رنګ په خپرونه کې شریکو. هیله لرم چې تاسو به ترې خوندونه واخلئ. د ژوند رنګ خپرونه کې د صاحب شاه صابر صاحب په دې شعرونو باندې ګران ملګري ته هرکلی وایم. نه په دعا نه په هنر کېږي، نه په دعا نه په هنر کېږي، عشق د سر لوبه ده په سر کېږي. شپه به د مینې په قیصه تېروو، نورې خبرې به سحر کېږي. شپه به د مینې په قیصه تېروو، نورې خبرې به سحر کېږي. زما صابره ستا د مینې په نوم، زما صابره ستا د مینې په نوم، ما سره هره ورځې شر کېږي. اظهار احمد اظهار صاحب تاسو ته د ژوند رنګ خپرونه کې ډېر دروند تود او پښتون هرکلی ویم. مننه م کوم چې موږ له وخت راکړو که د ژوند رنګ مینوالو سره خپل لنډې شانې تعارف وکړئ، نو ډېره مننه به وي. ډېره مننه فضل صاحب، د ژوند رنګ خپرونې ډېره مننه کوم چې وپېره بیا راغلی او زه مو خلکو سره په خپله شیشه راویستم. ډېره مننه کوم. تعارف خو زما دغه بس لنډی شان تعارف دی چې اظهار احمد مې نوم دی، اظهار تخلص کوم او یم د ضلع شانګلې په سوات کې استوګن یم نن سبا. بس دغه لنډه پېژنګلو ده زما. ډېره مننه اظهار صاحب. د ژوند رنګ مینوالو سره به د کلام په هکله څه شریکوئ؟ چې یو دوه درې شعرونه دي، دا به خپلو مینوالو ته ډالۍ کړمه چې ګلونه د الفت علامتونه دي سپرليه، ګلونه د الفت علامتونه دي سپرليه، خو زړونه د نفرت د تیارو غرونه دي سپرليه. واه ډېر ښکلی، ډېر ښه. مننه. ګلونه د الفت علامتونه دي سپرليه، خو زړونه د نفرت د تیارو غرونه دي سپرليه. ډېر ښکلی. او موږ غم د خېټې ویستي یو د هرې تماشې نه، موږ غم د خېټې ویستي یو د هرې تماشې نه، زموږ خو د جیبونو لاندې زړونه دي سپرليه. ډېر ښکلی. دا شعر بیا ووایه، ډېر زبردست. موږ غم د خېټې ویستي یو د هرې تماشې نه، موږ غم د خېټې ویستي یو د هرې تماشې نه، زموږ خو د جیبونو لاندې زړونه دي سپرليه. او یوازې په تحفه کې چاله ګل ورکول نه دي، یوازې په تحفه کې چاله ګل ورکول نه دي، ژوندون دی د ژوندون بلا غمونه دي سپرليه. ډېر ښکلی، ډېر ښکلی، ډېر زبردست، ډېر ښه. غزل دی چې ارشاد. وزګار نه یمه ګلفامه راته کار دی، وزګار نه یمه ګلفامه راته کار دی، لارې مه څاره د بامه راته کار دی، وزګار نه یمه ګلفامه راته کار دی، لارې مه څاره د بامه راته کار دی. او تا به بیا چرې په ځان باندې پیرزو کم، تا به بیا چرې په ځان باندې پیرزو کم، تا به بیا وکم ارامه راته کار دی، تا به بیا وکم ارامه راته کار دی. ډېر ښکلی. تا به بیا چرې په ځان باندې پیرزو کم، تا به بیا وکم ارامه راته کار دی. او څو ساګانو ته مې پرېږده سر دې خور شه، څو ساګانو ته مې پرېږده سر دې خور شه، قتل عامه قتل عامه راته کار دی. ډېر ښکلی. قتل عامه قتل عامه راته کار دی. ډېر ښکلی، ډېر زبردست. او پښتانه په یو قطار کې ودرول دي، پښتانه په یو قطار کې ودرول دي، د کابل نه تر باګرامه راته کار دی. ډېر ښه. دا شعر هم بیا ووایه، ډېر زبردست. پښتانه په یو قطار کې ودرول دي، د کابل نه تر باګرامه راته کار دی. او یا د شپې ورځې ګردشه په دمه شه، یا د شپې ورځې ګردشه په دمه شه، لږه ټاله شه انجامه راته کار دی. ډېر ښه، ډېر زبردست. یا د شپې ورځې ګردشه په دمه شه، یا د شپې ورځې ګردشه په دمه شه، لږه ټاله شه انجامه راته کار دی. او د اظهار د زړګي غمه محترمه، د اظهار د زړګي غمه محترمه، هم سفره
هم کلامه ډېر راته کار ډېر دی. ښکلی ډېر زبردست مننه. ډېر ښه ډېره مننه اظهار صاحب غزل به راسره بل هم شریکوئ چې د ژوند رنګ مینوال ته هم خوندونه واخلي او موږ ته هم خوندور شو ډېره مننه. دا بل غزل دی چې د وخت کمه ناپسنده وه چې نه وه د وخت کمه ناپسنده وه چې نه وه کومه لوبه در کې ژونده وه چې نه وه ډېر ښه ډېر د وخت کومه ناپسنده وه چې نه وه کومه لوبه در کې ژونده وه چې نه وه او د مرګ سوري ته چاپېره و چې شته وه د مرګ سوري ته چاپېره و چې شته وه د ژوند سترګه پسې برنده وه چې نه وه د مرګ سوري ته چاپېره و چې شته وه د ژوند سترګه پسې برنده وه چې نه وه ډېر ښه ډېر ښه شعر دی چې هغسې مې خپله برخه لټوله هغسې مې خپله برخه لټوله ګنې ښه راته څرګنده وه چې نه وه دا شعر هم ډېر بیا وایه ډېر زبردست ډېر ښکلی هغسې مې خپله برخه لټوله ګنې ښه راته څرګنده وه چې نه وه او د ګیلو ژبه مې ګونګه شوه چې راله د ګیلو ژبه مې ګونګه شوه چې راله د دعا ژبه مې بنده وه چې نه وه ډېر ښه مننه هره چاره یې بې خونده وه اظهاره هره چاره یې بې خونده وه اظهاره هره چاره دې بې خونده وه چې نه وه ډېر ښه ډېره مننه اظهار صاحب تاسو نړۍ مننه کوو چې وخت هم راکوه زموږ سره خپرونه کې کېناستی او زموږ خپرونه یقیني چې په تاسو باندې ښکلې ده ګرانو مینوالو په دې ټپه درنه تر نوې خپرونې اجازت غواړم چې د کالو لښکرې راشي چې د کالو لښکرې راشي زه به ګومل ته د خپل یار دیدن لزمه تر نوې خپرونې د الله په امان